قدرمن لیدونکو سلام. د ټاکنیزو شکایتونو خپلواک کمیسون وایي چې د انتخاباتو د اصلاحاتو په برخه کې لا هم غفلت کیږي. نه یوازې چې د انتخاباتو د اوسنیو ستونزو د حل لپاره اقدام نه ده شوی، بلکې د دوی ویره دا ده چې ښایي دغه انتخابات یا د ولسي جرګې راتلونکي 14 سرطان منځ کوم انتخابات ترسره کیږي، دغه انتخابات د یو بل کړکیچ لپاره لاره هواره کړي. د ټاکنیزو شکایتونو کمیسون وایي چې ښایي د ولسي جرګې راتلونکي ټاکنې له ځنډ سره مخ شي. د دغه کمیسون چارواکو تیره ورځ خپل اتمیاشنی رپورټ له رسنیو سره شریک کړ او په دې رپورټ کې راغلي دي چې امنیتي وضعیت ښه نه ده. تر اوسه پورې در انشاء لپاره چې باید کسان معرفي شوي دي، درې کسان ولسمشر تر اوسه پورې نه دي ټاکل شوي، او دوی دا هم وایي که حالت دغسې دوام وکړي د ولسي جرګې راتلونکي ټاکنې ممکنې نه دي چې ترسره شي. موږ پر ننني بحث کې د ولسي جرګې د راتلونکو ټاکنو په سرنوشت باندې خبرې کوو. څومره ممکنې دي، اصلاحات څومره راغلي دي، او هغه بحث چې د ټاکنیزو شکایتونو کمیسون مطرح کړی دی تر کومه بریده پورې سم ده. له ما سره په بحث کې ډېر قدرمن میلمه ښاغلی ډاکټر صاحب حبیب رحمان ننګ، د آزادو ټاکنو او روڼتیا د څار بنسټ رئیس سره بحث کې میلمه. ډېر ښه راغلاست جناب ډاکټر صاحب. هغه څه چې رپورټ چې د اتو میاشتو رپورټ د ټاکنیزو شکایتونو کمیسون خپور که، هغه ستونزې چې په ګوته کړي دي څومره مواجه ستونزې دي او څومره پر ځای دي ستاسو باور څه دی؟ مننه تاسو ته او د تلویزیون درنو لیدونکو ته سلام، سلامونه احترامات وړاندې کوم. که څه هم هغه څه چې د ټاکنو د شکایتو کمیسون په خپل رپورټ کې ذکر کړي دي، دا هغه څه دي چې فکر کوم له دې نه ډېرې نورې جزئي ستونزې په داخل د ټاکنیزو کمیسیونونو کې وجود لري. هغه په دې معنی چې تنها د ملي وحدت حکومت د شروع نه تر اوسه پورې یوازې اصلاحات په دوه برخو کې رامنځته شوي دي، چې یو د یو تقنیني فرمان په اساس باندې قانون رامنځته شوی ده، او دوم د هغه تقنیني فرمان په اساس باندې یو تشکیلاتي سیستم د دې نوای شوی چې نوي کمشنران ټاکل شوي دي دواړو کمیسیونو ته. ولې متاسفانه هغه ستونزې، هغه جدي ستونزې چې کمیسیون یا ټاکنو کمیسیونو سره باید هغه اصلاحات په داخل د کمیسیون کې راوستي وای تر اوسه پورې نه دي رامنځته شوي. دوم دا ده چې حکومت هم په شکل د اشکالو په داخل دي دغه نهادونو کې مداخله کوي، او په همدارنګه نه پرېږدي چې دغه نهادونه واقعا کار وکړي. دوم خپلواکي هم نه تر سپار لاندې راولي. همدا مسله دلته موضوع دا ده چې تاسو وګورئ د ټاکنو د کمیسیون هغه طرحه چې د وړو چوکیو او زو دپاره دا حکومت ته تللې ده، دا شاوخوا سالور میاشتې شاوخوا نیسي چې تر اوسه پورې د ټاکنو په تړاو باندې دا بحث ډېر پراخ ده. که یو موضوع باندې خبرې وشي ممکن سړی بیا د بحث په آخر کې یو نتیجې ته ورسیږي. که شروع له دې نه کړو چې د ټاکنیزو حوزو ویشلو مسله یا دا طرحه، دا هم تاسو یو خنډ ګڼئ د ټاکنو په وړاندې؟ مسله دا ده چې ګورئ، تر هغه پورې چې د ټاکنو په غنوی یو اصلاحاتی سیستم باندې ټول کارونه نه تکمیل شوي، هغه د قانوني چوکاټ ته برابر شوي نه، طبعا په دې برخه کې سیړنې کول، کار کول طبعا ستونزمن دي. مثال تکمیل شوی ده، طرحه آماده شوی ده، طرحه تل رئیس جمهور ته تر اوسه پورې دی او نامعلوم سرنوشت سره مخ ده، تر اوسه پورې هیڅ نه تصویب شوی او نه رد شوی ده. دومره مسله دا ده چې په عین وخت کې په کار دا و چې کمیسیون باید انتظار وستلی وای دغه طرحې ته، چې طرحه اول تصویب شوې وای، د هغې نه بعد باید دوی دغه د رایه ورکوونکو د رایه اچونې مراکزو څېړنه شروع کړې وای. ولې کمیسیون خلاف د دې چې فرضاً دوی د طرحه باندې حکومت سره په دې باندې کار وکړي، حکومت باندې خپل فشارونه زیات کړي، خلکو ته مراجعه وکړي، مدني ټولنو ته مراجعه وکړي چې دا هر څومره زر کېدی شي دغه طرحه تصویب شي. د دې پسې دې مستقیماً لاړل، بدون د دې چې په دې برخه کار وکړي په بلې برخه ته لاړل، دوی لاړل کارمندان ونیول. او همدارنګه دا کار طرحه یې باید ټاکنیز مراکز باید وڅېړل شي. مسله بله ده، اوس فرضاً هغه مراکز چې په کومه ساحه کې څېړل کیږي، که چیرې په اوس دلته شاید مراکز تغیر وخوري، بیا به د دې د څېړلو دپاره یو نوی هم مصارف ته ضرورت ده، هم نوي کار ته ضرورت ده، هم وخت ته ضرورت ده. مثال اوس یوه حوزه په یو سیمه کې جوړه شوې ده، پر د وړو حوزو د طرحې تصویب نه وروسته شاید هغه ساحه تغیر وخوري. هغه په دې معنی فرضاً د دوه
خلق تقسیمیږي په دوه حوزو کې. کله چې تقسیمیږي طبعا هر هغه حوزې ته، هر هغه ځای ته چې د خلکو لاسرسی نږدې وي، خلق کولی شي رایه ورکړي او عمل ته باید ورته حوزه جوړه شي. دوم مسله دا ده چې فرضاً باید د انتظار وستلی په دې برخه کې، ولې تر اوسه پورې کمیسیون په دې برخه کې هغه څه چې په کار ور دي کړي وي نه دي. اساسي کار ته توجه نه شوی، فرعي کارونه روان دي. طبعا همدا ده چې طرحه ولې نه منظوري. دوم مثال کیږي ولې نه تر ډېره حده پورې لازم دي ته چې خپل کمیسون په یو قسم باندې دی نظارت دی پروسینه فرار کوي، تختی او دا په خپل د کمیسون هغه اعتبار او باور ځانمنوي. ه په دې معنی تاسو څوک لري تر څو پورې د حکومت نه هدونه چې په دې برخه کې ټاکنو په برخه کار کوي، ټول دغه تشویش لري چې د ټاکنو د پروسې یا د دې د ټولو کارونو د سارنې لپاره یو میکانیزم نه دی رامنځته شوی چې د هغه بنسټونه چې ټاکنو برخه کار کوي په آزادانه شکل باندې دې کارونه وساري او همدغه د سار نتایج د افغانستان د خلکو سره شریک کړي. متاسفانه دغه تشویش دلته دغه لپاره شکایت کمیسیون جوړ شوی دی کنه؟ شکایتو کمیسیون یو بله برخه ده. ګوري، شکایتو کمیسیون، ټاکنو کمیسیون او سارونکو بنسټونه دا طبعا هر څوک خپل خپل مسولیت تر سره کوي. ګوري کله چې اجازه نه درکوي چې تاسو کبي څوک کارونه وڅارئ، مثلا تاسو د یو څار د بنسټ په توګه، زه به تاسو ته خام مسله دا ده، یو د اجازه ورکول وی، یو میکانیزم جوړول وی د پروسې د سارلو لپاره. هغه دا څه ده، کمیسون باید په دې برخه کې داسې میکانیزم رامنځته کړي چې په شفاف شکل باندې رسنۍ، مدني ټولنې په شفاف شکل باندې د روزمره کړنې او همدارنګه دا کوم تصامیم چې نیسي دا باید خلکو سره شریک کړي. او تاسو ګورئ زمونږ د ټاکنو پروسه ډیره زیانمنه شوې ده، او د دې د اعتماد د لاسته راوړلو لپاره د خلکو سره یوازینۍ مسله دا ده چې د عامه پوهاوی له لارې نه، د خلکو د پراخ نظارت له لارې نه، د خلکو باور بیرته راجلبېدل په دغه لارو باندې کېدای شي. ولې په دغسې یو وضعیت کې په کار داشه چې کمیسون د دې لپاره یو شفاف میکانیزم او داسې یو میکانیزم رامنځته کړي چې حتی یو فرد د افغانستان هم که چیرته توقع ولري او علاقه ولري چې ټاکنو د کار د بهیر نه لیدنه وکړي، دوی باید دغه زمینه ورته مساعده کړي چې لا شي عملا وګوري، تر څو د هر هغه شخص چې د ټاکنو په پروسې باندې د باور د زیاتېدو لپاره لاش د کمیسیون کارونه وګوري. متاسفانه دغه ورځ تر بلې دغه اعتماد زیانمن کیږي، او دا د کمیسیون د غړو لپاره زه فکر نه کوم چې دا د دې لپاره کې ویته د استقلالیت د دې استقلالیت کاملا په سوال لاندې راوړي. که په دې باندې خبرې وکړو چې د شکایتونو د کمیسیون د دارالانشا د رئیس لپاره یا دغه پوست په خپل کمیسیون کې څومره ضرور او مهم ده، یو شکایت د شکایتونو د کمیسیون دا و چې ولسمشر ته درې نفر معرفي کړي تر اوسه پورې یعنی توافق نه دی رسیدلی، دا پوست څومره ضرور او اړین ګڼي یا چې باید په دغه وخت کې د موجودي؟ زه په دغه برخه کې یو موضوع دا چې ټاکنو د شکایتونو کمیسیون چې کله دغه درې نفره شارټ لیست کول یا د نهایي کول، په دغه برخه کې یو ورځ موږ سره تماس ونیول شو. زه د ټاکنو د شکایتونو د کمیسیون د دارالانشا د رئیس په تعین کېدلو کې هم نظارت نه دی ترسره شوی. قطعاً هلته ناظر نه هدونه. زه په خپل موږ ته تلیفون وکړ چې تاسو د پروسه موږ سبا دغه پروسه شروع کوو، د اسنادونه سیړو. موږ رښتیا ورغلو په دروازه کې، موږ ته بیرته وویل شو چې نه، تاسو دا نه، موږ د هفتې ورځ ته دا وځنډوله. ولې د هفتې ورځ هم چې بیرته موږ تماس ونیو، نه پوهېږم چې په کوم ورځ باندې دا تصمیم ونیول شو. زه فکر کوم دغه د دارالانشا د رئیس د نه تعین یا د نه انتخاب چې رئیس جمهور تر څنګ انتخاب کړی، ما ته ښکاري چې د شکایاتو کمیسیون په کار کې شفافیت نه و، د شکایاتو کمیسیون په شفاف شکل باندې دغه پروسه نه ده ترسره کړې. همدغه وجه ده زه فکر کوم چې دونه یو لوی وخت سره مخ شو چې تر اوسه پورې دا د مشرانو ترمنځ اختلافات تاثیر نه لري که یوازې د پروسه شفاف وي. ګوري که داسې مسله وي، اختلافات د دارالانشا د رئیس په هغه کې مو د ټاکنو د کمیسیون کې مو، ولې هغه ډېر زر حل شوه. خو زه فکر کوم چې تر کوم ځای پورې چې زه حس وهم، دغه موږ دغه فکر کوو چې موږ دغسې یو مشکوک حالات کې یو، طبعا زه فکر کوم چې حکومت به هم په یو مشکوک حالات کې وي چې دغه د کسانو په انتخاب کې تر اوسه پورې دوی نه دي انتخاب کړي. دومه دا ده چې په کار دا شی ده چې د قانوني لار نه باید کمیسیون په حکومت قانې کې چې واقعا موږ هر هغه کړنې چې کړي دي د قانون په چوکاټ کې کړي. طبعا د دارالانشا رئیس
لکه څنګه چې د ټاکنو د کمیسیون د دارلنشا اهمیت لري، همداسې د شکایتو د کمیسیون دارلنشا هم عین شکل ارزښت لري، عین شکل کارونه ترسره کوي. شاید ډېر تفاوت کم وي، ځکه هغه هم یو اجرایوي برخه ده او دې خواته هم اجرایوي برخه ده. نو په کار داسې ده چې په دې برخه کې باید اقدام وشي، په دې برخه کې باید کمیسیون حکومت په دې باندې قانع کړي چې تر څو پورې دغه د دارلنشا د رئیس انتخاب دا به نهایي شي. رئیس جمهور د مرکز او د ارزونه بحث مطرح شو، تاسو فکر کوئ چې د ارزونه خلومړی په خپل نفس کې سمواله، یعنی سم ارزونه تر سره شوه؟ بل د شکایتونو کمیسیون وایي چې شاوخوا درې دی شول سوالو کې امنیتی ستونزې دي ولته د ارزونه تر سره شوه، یعنی د ارزونه تاسو ته مکمل ښکاری او کنه قصه ده؟ نه ګوري، یو مسله دا چې ارزونه هغه وخت کې چې کاملا شرایط مساعد وي، هم د کمیسون کارمند او هم د هغه څوک چې په دې د ارزونه کې کارمندان دي او هم ناظر بنسټونه ته تاسو وګورئ، تر اوسه پورې زه فکر کوم دا کوم ارزونه چې شوې ده په ډېرو کمو مراکزو کې شاید ناظر بنسټونو اشتراک کړی وي، هغې نه دعوت شوي، ولې تر اوسه پورې دغسې یو شفاف راپور هیڅ یو ناظر بنسټ نه لري چې هغه دې مخته کړي چې واقعا دا ارزونه په شفاف شکل ترسره شوي. حتی زه درته ګورم، اول دا چې کمیسیون کله چې زر نفره د ارزونه دپاره نیولی دي، قطن تر اوسه پورې زه پله شخصا مونږه قطن له دې نه آګاه نه یو چې دا په کوم میکانیزم په کوم طرز العمل سره نیول شوي دي. دو موضوع دا ده چې کله ارزونه شروع شوې ده، دوی باید طبعا دا نهادونه راغوښتي وای، یو رسما یو افتتاح کړي وای چې مونږ دغه ټیمونه په دغه ساحه کې په دغه ځایونو کې مونږ ارزونه کوو. درېیمه موضوع دا چې دوی باید د افغانستان خلکو ته ښودلی وای چې په دغه سیمو کې مونږ ناامنۍ سره مخ یو، په دغه سیمو کې مونږ کولی شو چې په دغه د دغه وخت نه د دغه وخته پورې دا ارزونه ترسره کړو. ولې متاسفانه تاسو ولیدل چې د افتتاح هیڅ نه، د ارزونې دپاره هیڅ نه وه، یو افتتاح نه وه، هیڅ نه وه، یو د نظارت دپاره چانس نه و برابر. او په عین وخت کې کوم کله چې دوی ارزونه نږدې کېږي چې مونږ تکمیلونو، نو دوی اعلان وکړي چې مونږ د شي وافته کې او ونه کې در ځونه تصرف کو، ول تاسو وګورئ کچې رازو ز تاسو یو لغمان یات کوم اوس مثال تاسو ته لغمان لازم پوښ لغمان د لغمان ولایت د لغمان ولایت او د مابس ترمنس شاید ز فکر نه کوم چې شاوخوا 3 کیلومتر یا 3.5 کیلومتر فاصله نوي، د 3.5 کیلومتر نه پورته بیا انت نورستان ولایت پورې په دغه الینګار په طرف کې تاسو ته وایم دلته به دې په کومه ساحه کې ارزونه کړې؟ مهرباني دی وکړئ د وخی خلکو ته، یا فرضاً همدا سره وخله په عالیشان خوا کې، یا سره وخله په بادپخ کې، یا فرضاً سره وخله په روزګان او هلمند کې خوا هغه سی وضعیت حاکم ده. نه په کار داسې ده ګوري، کله چې ټاکنې ډېر یو لویه پروسه ده، د ټاکنو پروسه ډېر یو اهمیت لري، د ټاکنو پروسه د یو هیواد سرنوشت تغییروي او بدلوي، د خلکو باور په یو نظام یو مشروع نظام باندې راولي، ولې دغه سی وضعیت کچیر د دغه سی مدیران له خوانه تر سره شي، د ټاکنو په کمیسیون باندې به باور نورم کم شي، سیاسيون به راپورته شي، د ټاکنو په کمیسیون باندې به بیا سیاسيون به په دې برخه کې د دغه کمیسیون حتی هغه مشروعیت ته به اس نه باور نه ورکړي. ولې دغه ستونزي تاسو ته ښکاري؟ هغه پوایلو کې د بحث مطرح شو کله چې کمیسیون کې تغییرات راتلل، چې کمیسیون د حکومت کې چې په قدرت باندې دي دوه ټیمونو ترمنځ کمیسیون وویشل شو، دلیل یې دا ده چې مثلا ته مهانګي نشته، یو نظر شتون نه لري، او که دی غیر مسلکي دی په کار نه پوهېږي کمشنر صاحب؟ نه ګورې، زه یو څه د تا دوه مسله، یو اړخ خپله حکومت ده، حکومت باید په کلکه په دې برخه کې تعهد وکړي چې موږ د کمیسیون په کارونو کې مداخله نه کوو. دومه برخه خپله کمیسیون ده، کمیسیون اوس دا اوسم زه چې مونږ څومره هڅه وکړو دلته د کمیسیون غړي یو ډلو ټپلو ته ژمن دي، طبعا هغه چا چې حمایت کړی دي، هغه چا سره چې فرضاً په دې برخه کې ورسره کومک کړی، تشویق کړی دي، اول نه تر اوسه پورې دوی کوشش دا لري چې د موږ ډلې په نفع باندې خپل هغه کارونه تنظیم کړي. همدا علت ده چې زه فکر کوم په داخل د کمیسیون کې هم د کمیشنرانو په منځ کې اختلافات شتون لري، او دغه اختلافات باعث د نورو مشکلاتو ګرځي. نه دلته اوس مثال زه تا نه پوښتنه کوم، ته د اعتماد مسایل، ته د یو رای ورکوونکي په صفت باندې څومره باور لرې په دې کمیسیون باندې؟ اوس وخت کې چې یو څوک د یو رای ورکوونکي چې یو رای حق لري په کمیسیون باندې باور ونه لري، یو لوی ائتلاف چې هغه کاندیدان ورکوي، هغه فرضاً همداسې راوخله ولسوالۍ شورا ته کاندیدان ورکوي، ولسي جرګې ته کاندیدان ورکوي، هغه به څنګه په داسې وضعیت کې چې دا اوس د کمیسیون قرار لري باور ولري، او دوی به د خپلو هغه
د خلک د نورو د رای لاسته راوړلو لپاره د عامه پوهاوی کارونه ترسره کړي. دا هغه ستونزې دي چې کمیسیون باید دې ته ځواب ووایي. دا هغه ستونزې دي چې کمیسیون باید دې لپاره آمادګي ونیسي. دا باید منطقي ځواب ووایي. طبعا دا د سننه چې مثلا یا وایي چې موږ کوو یا موږ معلومات نه ورکو. د دې حکومت د مداخله خبره څومره جدي ده په کمیسیون کې؟ یعنی کمیسیون کارونه څومره استقلالیت خپلواکي لري؟ که اوس هم د حکومت یعنی ځینې خلک وایي چې کمیسیون ریموت له حکومت سره ده او هر څه چې حکومت ورته وایي هغه کار کوي. طرح ورکوي حکومت د حکومت لخوا نه هر څه برابري او کمیسیون یې تطبیق کوون کوي. دا خپلواکي شتون لري یا په یو ډول خپلواکي د حکومت لور نه دي کمیسیون تر سوار لاندې تللی کنه؟ دغه وضعیت چې کوم اوس حاکم ده، دا وضعیت داسې محسوسیږي چې واقعا دلته سیاسي مداخله د حکومت مداخله طبعا شتون لري چې دی هغه خپل کارونه ته نه پرېږدي. ولې موضوع دلته بل څه ده؟ مسله دا ده که چېرته حکومت دې کار ته نه پرېږدي، ظرفیت په دوی کې وجود لري، ولې خلکو ته مراجعه نه کوي؟ مهرباني دی وکړي خلکو ته رسنۍ د لارې نه د خلکو ته مراجعه وکړي. ستونزه دغه دی. دوم دا ده، ګوري دا خلک چې انتخاب شوي دي، د قانون په اساس انتخاب شوي دي، څوک که 15 کلو ده او که 2 ده او که اره هغه زمان چې دی لپاره ټاکل شوی ده، دی قانون ته ژمن دي، نه حکومت ته، نه خلکو ته، نه نړیوال ټولنې چا ته ژمن نه دي. یوازې قانون ته ژمن دي او د افغانستان ملي ګټو لپاره او د ټاکنو ترسره کولو لپاره دی ژمنتیا لري چې دی باید شفافه ټاکنې ترسره کړي. ولې متاسفانه دلته که چیرته دغه ستونزې دا تشویش دیم لرم، تیم لري، نور دوستان هم لري، سیاسي جریانات چې کوم په افغانستان کې دیم دي، نه تشویش لري، ویره لري. کچېری واقعا دغه یو حالت، یو وضعیت دلته په داخله د کمیسیون کې یو فشار د حکومت له خوا نه، د نور سیاسي له خوا نه، نړیوال له خوا نه شتون لري، دوی باید په ډیر جرأت او په ډیر قوت سره باید دغه مسایل د خپل د افغانستان د خلکو سره شریک کړي. طبعا تاسو وګورئ، مونږ د تیرو ټاکنو قربان شوي یو او بیا باید مونږ د ټاکنو قربانی نشو. تاسو وګورئ په تیر ځل کې تاسو ولیدل په اخر راوند د ټاکنو کې دوه نفر په منځ کې پاتې وو. تاسو ولیدل چې تاسو معلوم نشو چا وګټل او چا وبایلل. ولې اوس راتلونکي کې کمیسیون د زرګونو کسانو سره مخ کیږي؟ طبعا په افغانستان کې به شاوخوا د لس زره نه تر شل زره پورې به ولسوالۍ شورا کې ځان کاندیدوي، همدارنګه به لس زره شاوخوا خلک به په هغه کې ځان کاندیدوي، د ولسي جرګې ته ځان کاندیدوي. کله چې ټاکنې ترسره شي هر څوک ځان کامیاب ګڼي. که چېرته پروسه شفافه نه وي، پروسه قناعت وړ نه وي، بل کړکېچ ته ور طبعا د 2014 کال انتخابات هم چې داسې ویل کېدل چې افغانستان بحران ته ځي، افغانستان کړکېچ ته ځي، خالته خو دوه کسانو سره مخامخ وي، دلته به نو زرګونو کسانو سره. طبعا موږ تاسو شاهدي په تېرو پارلماني ټاکنو کې تاسو ولیدل رئیس جمهور په ډېر ماهرانه شکل باندې دغه ولسي جرګه چې اوس دوام لري افتتاح کړله. حتی هغه څوک چې مترزینو د ولسي جرګې مخه نیولې او د پارلمان مخه نیولې او مخه کې پراته وو، هغه چې رئیس جمهور په هغې په ارګ کې بند کړل او دی لاړه ولسي جرګه افتتاح کړه. مسله دلته دا ده چې دلته مسؤلیت یوازې او یوازې ټاکنې د کمیسیون مدیرانو ته راجه کېږي. دوی باید هم پروسه شفافه خلکو ته په یو شفاف میکانیزم باندې وړاندې کړي. دوی باید د خلکو سره تماس ولري. دوی باید د افغانستان خلک قانع کړي چې د راتلونکي کې ستاسو هر رایه هیڅ نه د چیلنج سره یا مشکل سره نه مخ کیږي او تاسو چې هر چا ته ورکړئ هغه برسېږي. یو دومه رازم دغه خبره کوم. دومه دا ده چې ګوري ټولو نه مهم مسله چې د ټاکنو کمیسیون لپاره هغه د رای ورکوونکو نوملړ ده. ګوري د رای ورکوونکو نوملړ د ټاکنو په شفافیت کې 50% کومک کوي، مطلق 50% کومک کوي. ولې دا باید په داسې یو شک تاسو وګورئ، موږ څونه ټاکنې تیر تر سره کړې دي، تر اوسه پورې موږ د رای ورکوونکو نوملړ نه دی ترتیب شوی. دا ډېر مهم ده، دا ډېر کومک کوي د رای ورکوونکو نوملړ باید ترتیب شي. دوم تر اوسه پورې هیڅ نه وه. داسې تدابیر دی، مختلفې لارې پیشنهاد دي چې موږ به فرضاً بایومټریک او چې دا د کانکورس ډیجیټل خبره کوي، د ډیجیټل پروسس څومره د شفافیت رامنځته کوي؟ جوس ویل کېږي چې د وټرلس یا د نوملړ د تعینولو لپاره یا د نوملړ د جوړولو لپاره بل ډیجیټلایزیشن استفاده کوي. د الکترونیکی مسایل دا هدف موږ نشو ته، دا موږ هدف نشو، دا هدف نه ده، دا یو وسیله ده. فرضاً که چېرته موږ هر هغه کار چې الکترونیکی کوو نو طبعا هغه هدف نشي کېدلی، هغه یو وسیله ده. فرضاً اوس وګورئ که چېرته په تیرو کې هم ډیر تقلب شوی ده،
په الکترونیکی سیستم کې شوی کله چې ډیټا ته رائے ته تللی دي او په ډیټابیس کې دغه رائے ته تبدیل شوی طبعا ګوري الته شوی ده اوس خبره ده ساده اوس که چیرته مونږ په دغه وضعیت کې چې مونږ قرار لرو مونږ الکترونیکی مسایلو باندې کار کوو دا ډیره ستونزمنه زمونږ لپاره تاسو پوهیږئ په ډیرو ځایونو کې فرضاً هلته برق نشته که په ډیرو ځایونو کې که چیرته برق وي کیدای شي دغه کوم وسیله چې ده دا کار پرېږدي یا نور داسې مسایل وشي طبعا دغه څه دي چې مونږ ستونزو سره مخکېستونزه دا هم ده چې وایي خلک ورسره ډېر عادت نه دي یا د خلکو د سواد کچه ټیټه طبعا دومه دا د اوسکورې د او بل دغه بښنه غواړم دا د الکترونیکي سیستم مثلا په دې هندوستان کې له دې سیستم نه استفاده کیږي اگر چې هلته ډېر وخت کېږي د سیستم استفاده کیږي اما اوس هم د شکایتونه دي چې هلته پراخه درغلی پکې مثلا ځینې مهم ایالتونه چې کوم دي هلته چې وروستي انتخابات مودي وګټل اوس هم اعتراضونه دي ویل کېږي چې په هغه کې ډېره جدي لاسوهنه شوې ده ستاسو باور څه ده چې په الکترونیکی سیستم کې ډېره لاسوهنه ممکن ده او که په دغه انالوګ یا دغه کاغذي سیستم کې د ټاکنو ترسره کول لپاره ګوري تعهد ډېر مهم ده ټولو نه مهم مسله تعهد ده دا سیستمونه چې دي دا طبعا کچې ته تعهد وجود نه لري هر شی ممکن ده تغییر وکړي په تعهد باندې به خبرې وکړو اما د لاسوهنه په کوم یو کې رازم هم دي فرضاً اوس وګوري ما مخکې تاسو ته وایم چې تیر ظلم چې درغلی شوی دا په ملي مرکز د رای ورکونکو د جمهوری په ملي مرکز کې شوی دا چې هغه ګوري ټول الکترونیکی سیستم واته هلته نظارت لپاره هم هغه چانس د سې دوامدار چانس نه و چې په نوبت باندې به نظارت کېدنه طبعا په مغه ځای کې شو اوس مسله دلته ده چې کچيري یو څوک دی او مرکز پورې راجستر کیږي مونږ یو مرکز لرو په مرکز کې مونږ شپږ سو نفر راجستر کړی دي احمد محمود دا کوم کسان کچیرته دغه کارت هم نوی تسکیر مثال هیڅ یو ورقه هم نوی چې تا ته ما شل نمبر درک بل ته دیش بل ته سلویخ هر څوک لا تلی شي بیا موږ لیس په اساس باندې کوم لیس شتون لري شپږ سو نفر په یو مرکز کې مثال رجستر دي شپږ سو نفر راځي ستا نمبر سو ده شلم تاسو د خپل نمبر ده په موږ نمبر باندې رای ورکوي دلته ټیک مارکیږي او بیرته وځي ولې چې شته دلته تعهد غواړي دلته ژمن انسانانو نه په موقتو کارمندانو کې استفاده کول پکار دي او همدارنګه په دغه سی یو حالت کې یو تضمین پکار دي چې فازن یو ویروي که چېرته زه تقلب وکم نو دغه سی یو خطر سره مخ وي چې باید کمیسون خپل واکونه استفاده وکړي او د هر څه پروسه په خپل لاس کې ونیسي دقیقا د حکومت په لاس کې قومندان هم پکې مداخله کوي والی هم پکې مداخله کوي هر څه د مداخله جديرم شوي دی اساسي زموږ ما غوړ د دې ټکنیکي ستونزو نه ورآخوا ته یو بل بحث مطرح شي هغه د پیسو یا د بودیجې خبره ده بودیجې څومره ماده ده څومره غټ خاند ده ټاکونکو په وړاندې ښه بودیجې خو ګوري طبعا بودیجې د حکومت دنده ده چې باید ټاکنو د کمیسیون لپاره بودیجې برابر کړي او فرصت هم د حکومت وظیفه ده چې باید ټاکنو لپاره فرصت زمينه مساعده کړي مسله دلته دا ده چې وو نو په دغه چې مونږ روان یو مونږ ته خو د بودیجې نړیوال راکې یو څه فکر کوم چې 15% تر 30% په حکومت د بودیجې ورکې د متبقي 20% بودیجې په دغه حالت کې مونږ ته نړیوال راکې نړیوال ډونر نه خو خپل غل لري شرطونه لري طبعا اوس مخکم چې مونږ په څه باندې بحث وکړه دا چې د دې بودیجې مسله د نړیوال ډونرانو نه فند اخیستل طبعا هغه ته هم قناعت ورکول پکار دي ځکه هغه وایي چې موږ پیسې مصرفو باید داس نشي لکه تیر ټاکنو کې څنګه زموږ پیسې مصرف شولې او موږ زحمت هم وسته ولې په دې په ځای چې منتخب حکومت لرو موږ یو ملي وحدت حکومت طرف ته لاړو او غرای د خلکو ټوله نادیده ولیدل شوې اوس خبره دا شته چې بیرته دا مسله ګرځي د ټاکنو کمیسیون مسؤلینو ته د ټاکنو کمیسیون مسؤلین باید هم هم نړیوال هم په ملي کچه هم په نړیواله کچه باندې داسې د شفافیت زمينه مساعده کی چې هم نړیوال په دی وپویږي چې موږ کم پیسې دلته مصرفو هغه هدر نزي او هغه نزای کیږي او په عین وخت کې په ملي کچه باندې باید هم د خلکو اعتماد خپل کیش تر څو پورې پراتونکو ټاکنو کې پراخ شکل باندې خلک ګډون کی او امنیت ستونزې طبعا د شک نشته ګوډي عملیات ستونزې خو موږ په تیر ټاکنو کې درلودلې طبعا ولې مسله دا ده چې حکومت باید مخکې نه چې په هغه مراکزو کې
چې ټاکنې تر سره کې یو حکومت باید دا تضمین کړي چې موږ په دغه مراکزو کې د ټاکنو په ورځ باندې کامل دا خو په خوله باندې نه تضمین کړي د لپاره عمل هم پکار دی. داسې یو څه شوي دي، یو پروګرام جوړ شوی، پلان جوړ شوی، پلان باندې کار شوی دی، او دغه عمومي اوضاع چې د هیواد تاسو در معلومیږي د جګړه او جنګونه چې زیات دي، تاسو ممکنه یې ګڼئ چې په ټول افغانستان کې د امنیت تامین شي؟ زه یو مهم مسلې ته اشاره وکړم خپلواک صاحب. ګوري دا زمونږ سیاسي جریانات نه دي، دوی ډېر ضعیف دي. ګوري دوی باید راپورته شي، دوی باید حکومت سره مخامخ په دې برخه کې خبرې وکړي. دوی باید ورته ووایي چې ته حکومت صحیح ده، پولیس شته، ملي اردو شته، تضمین درنه غواړم د امنیت، دا به راته تضمین کوي چې ټاکنو په ورځ، ځکه دا ټول سیاسي جریانات پارلمان ولسي جرګې ته هغه ورکوي، کاندیدان ورکوي، ولسوالۍ شوراګانو ته کاندیدان ورکوي، صحیح ده، په راتلونکي کې ریاست جمهوریت لپاره کاندیدان ورکوي. دوی باید دا تعهد د حکومت نه واخلي چې د کمیسیون په کارونو کې مداخله نه کوي. دوی باید دا تعهد د حکومت نه واخلي چې د ټاکنو کاملا موږ امنیت نیسو. درېمه مسله دا ده چې د کمیسیون نه باید په عین وخت کې دا تعهد ولري چې واقعا موږ ځکه شرایط داسې دي، شرایط داسې دي چې دلته باید یو قوي تعهد وجود ولري چې تسره شي، ولې دغه تعهد څوک کولی شي همدا سیاسي جریانونه چې دلته دي. ولې متاسفانه زه نه پوهېږم دوی هم تر ډېره حده پورې په دې برخه کې تفاوت دي. د ټاکنو په اړه باندې متاسفانه د سیاسي جریان په حکومت باور نشته که څنګه خبره ده. یعنی اوس خبره ده کې چې حکومت یوازې د وخت تېرولو لپاره کار کوي او سیاسي جریانونه هم په یو ډول باندې باید اخفال شي. یعنې ته چې له اکثریت خلکو سره غږېږي چې شپاړسم سرطان باندې ټاکنې ممکن دي وایي نه؟ خو یو مسله دلته دا ده چې طبعا وضعیت سکوم وضعیت دلته حاکم ده، هغه تشویش چې خلکو سره شته خل باوري نه دي چې په دا وخت سره د ټاکنې ترسره شي. دوم دا ده چې موږ چې دا اوس ګورو د ټاکنو کمیسیون کوم فعالیتونه چې موږ وایو چې هر ورځ د ټاکنو کمیسیون باید موږ یو قدم هغه ته نږدې کړي د ټاکنو ترسره کولو لپاره، ولې د دې هغه عملی کارونه چې موږ ګورو موږ یو قدم شاته کوي. همدا ده چې فرضاً طبعا د مشکلاتو سره مخ کیږو. نو د دې په خاطر باندې په کار ځو اخیری خبره کوم. ګورې دغه سیاسي جریانات دوی باید راپورته شي، او په دې برخه کې باید دوی قاطع اوسي چې حتی نړیوالو ته باید هم ووایي چې موږ دغه غم نور نه کوچې تاسو زموږ په ټاکنو کې دغه فشار چې ایجاد شي ټاکنو لپاره زمينه مسلې دخل ته ګوره. هم حکومت هم نړیواله ټولنه هم همدارنګ ټاکنو کمیسیون دا څه تعهد به تنه واخلي چې په راتلونکي ټاکنو کې شفافیت رامنځته کړي، او د هغه شفافیت په اساس باندې موږ کولای شو شفاف او پاک ټاکنې ترسره کړو. او که دغه کار ونه شي او کمیسیون هم دغه رواني دي، حکومت راډم دومره تر سوار لاندې، تاسو په شپاړسم د سرطان باندې ټاکنې ممکنه ګڼئ؟ وضعیت همدا سی وي قطن ټاکنې ممکن نه دي، او په عین وخت کې موږ به ډېرې کټېر ټاکنې وشي، ډېرې بحراني ټاکنې به کور ودان. ښاغلی ډاکټر صاحب حبیب الرحمن ننګ سلامت چې بس کوسی بس قدرمنو لیدونکو ستاسو سلامتي هم مننه کوو. خبرونه مو پاتې ورسېږي تر بیا مالا مرشي.